السلام عليكم، زي محمد سويل او دا ویډیو ما جوړ کړل دا کسان د پاره څوک چې رباب زکای زما د چینل نه ما ته ډیر چې کسان دا کمنټس او دا میسجونه وکړل چې تاسو ویډیو زموږ ډیر خوخیږي او ډیر لایک کیږي او موږ ته ډیر لرننګ کو او تاسو دا ویډیو چې دا ایچ ډی نه دا نو موږ تاسو ګوتی صحیح نه نو کله چې تاسو رباب وهای یا تاسو سرګمې غږو یا موږ ته څه طریقه ښایي نو ځنن راځو دا ویډیو زما سره یو ځای وګورئ چې زه کوم سټپ پالو کوم هغه تاسو پالو کوئ تاسو باید شانتی آئی که تاسو یوټیوب یوز کوئ د براوزر نه نو مهرباني وکړئ تاسو یوټیوب چې کوم خپل ایپ جوړ کړی دی د اینډراید دپاره یا د آی او ایس دپاره دا یوز کوئ ځکه چې په هغه کې ډېر آپشن وي او ډېر آسانتی آئی. دویمه خبره اوس دا ما یوټیوب ایپ ډاونلوډ کړی دی زه باول دې ته لاړ شم یو ویډیو تاسو د مخې پلے کوم تاسو په خپله وینئ زما چینل سهیل سٹار رباب سرگم رباب سرگم زما چینل دے او زبو استاد ست طریقہ خیم چې دی ویډیو پلے کم او هغه په کم سټایل کې دا او بیا یې څنګه پاک کی طریقې تاړو ما فار ایگزامپل دا ما یو غانه پلے کړه دا ما د لرننګ د پار پلے کړی دا ریکارډ کړی دا نو چې دا سونه صفای نو تاسو ته بدونه پاسان ته پته لګی چې ما کوم کوم کوالټی ته وګورئ دا چې څونه کمیږي نو دونه زموږ سره ویډیو سره کوي تاسو وګورئ په دې کې د زوم په تنه لګي تاسو رباب ته چیک کړئ تاسو رباب ته چیک یو ځای هم نخکاری چې هغه کم ځای و یا غرباب بالکل هغه پر دې هر څه اسم سي نخکاری ځکه چې دا زموږ سره په ایچ ډی کې نه ده ځکه چې یوټیوب والا زموږ سیګنل ته ګوري دا هغه مطابق موږ ته هغه ویډیو پرووایډ کوي خو راځي و زو او د دا آپشن چې دی د سیټینګ ته ولاړ شو او د هغه دینه کوالټي چې دی دا به موږ څونه انکریز کوو نو خو به 924 کې و زه دا خپل ویډیو چې کوم وس دا بل لک صحیح ده لګ وخت پالي پر اغوختو کې خو چې کله راوړم دا په پول په ایچ ټی پام کې ډېر خپل په پلی شي نو موږ د لرننګ کې موږ ته ډېر اسانتیا کیږي که تاسو د دې ټایپ ویډیو خوخیږي یا زموږ د رباب لرننګ نو پلیز تاسو زموږ ویډیو لایک کوئ او زموږ چینل سبسکرایب کوئ چې موږ ته پته لګي چې او د دې نه څوک مدد اخلي او څوک یې ګوري صحیح ده او که نور تاسو ته څه پرابلم وي نو پلیز موږ ته کمنټس کولی شئ یا ساز وغیرہ تاسو وایئ چې موږ ته په رباب کې پلے کوي نو موږ به کوشش دا کوو چې موږ ساز دپاره پلے کړو اوس ګورئ دا ویډیو چې کله هم پلے شي دا به په ایچ ټی پام کی ځکه چې ما څه 24 آپشن آن کو کوالټي چې څونه حقیقي دونه زموږ سره ویډیو صفاق کاری نو زه هم ایچ ویډیو په ایچ ډی کې خېجوم تاسو کوشش کوئ چې دا ایچ ډی ګوره ویلی ته څونه صفا وسکاری هغه پردا او هر څه صفا صفا کاری نو که تاسو بیا هم څه کوېشنې کمنټس پرې دي او زموږ ویډیو ضرور لایک کړئ خپل خیال ساتئ. الله حافظ.